السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه نیم خان غوړې، امید لرم روغ جوړ به یې. په دې وخت کې زه د یوټیوب په یو نوي چینل باندې تاسو ته مخاطب یم. د دې چینل نوم چې کوم دی، جی پی او فلم پروډکشن. دا زما ورو حافظ صاحب نوی چینل سٹارټ کړی دی. زه ټولو ملګرو ته دا ریکوست کوم څوم چې زما مینوال دي، څومره چې زما کتونکي دي، زه هغوی ټولو ته او زما چې څومره فرینډز دي هغوی ته خاص کر وایم چې دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ. په دې چینل باندې به تاسو ته ښکلې ښکلې کامیډي، مزاحیا، فنی ویډیو ملاویږي. او داغه نه علاوه به په دې باندې تاسو ته د پښتو ښکلې ښکلې سبقاموس ډرامې هم نشر کیږي. د ملګري به تاسو ته ښایي او جو څومره مینهوال دي، څومره مسافر دي، د ټولو ته په دې باندې د پښتو نه ډک د سبقاموس ډرامې هغه کامیډي باندې باندې په دغه باندې اکو هغه په اصلاحي توګه باندې چې څومره دغه باندې کېږي، نو انشاءالله دوی به دا خپلې خپلې ډرامې تاسو ته نشر کړي، تاسو ته به راوړي. نو زه ټولو ملګرو ته وایم، زما چې څومره مینه وال دي، څوک چې ما پېژنې، څوک چې ما ینې، زه هغوی ته وایم چې دا چینل تاسو ټول سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو ته هم ولېږئ او دوی لا په هغې باندې داد هم ورکوئ. نو زه امید لرم چې تاسو به زما خبره